رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. ما خپکی گئی غفلت درنا ونشی تلاوات دا پا قرآن کڑا، روجا بہتر میاشتا پک ذکر تو سبحان کڑا. با عزت ورونو او پتمن و خویندو، کله تاسو څخه تیر کال روژې په غفلت کې تیر شوی وي او تاسو پرې پښیمانه یاست چې تاسو پکې په سم ډول د الله تعالی عبادت نو تر سره کړې، نو مخه پکېږئ. دغه دې تاسو لا ژوندی یاست او رب العزت تاسو باندې یو ځل بیا دا مبارکه میاشت راوسته چې د عباداتو بدله یې الله تعالی په خپله ورکوي. نو موږ او تاسو ته پکار ده چې د دې مبارکې میاشتې د ورځې او شپې عباداتو لپاره یو منظم مهالویش برابر کړو، تر څو په دې مبارکه میاشت کې ډېر اجرونه او ثوابونه ترلاسه کړو، تر څو وروسته بیا پښیمانه نشو، ممکن تر بلې روژې ژوند وفا ونه کړي.